بسم الله الرحمن الرحيم در مختصر القدره ده کتاب النکاح درس ته چې صاحب ده قدره فرمای وینعقد النکاح نکاح منعقد کیږي او سې کیږي بلفظ النکاح چې د نکاح په لفظ سره ویل شي یعنی چې جنې وې زتا سره نکاح تړم الکو دې زتا سره نکاح تړم او تزویج تزویج لفظ هم په نکاح دلالت کوي چې تزوج تو کې زتا سره نکاح تړم یو معنی ده خو په لفظ د هبه په لفظ د صدقې او په لفظ د تملیک زمون په مذهب کې پدیم نکاح تړلې کی لفظ د هبه هبه مطلب یې جنې وای الګ ته چې ماته تزان هبه کړې ٹھیک شو او تملیک معنا چې ماته تزان په ملکیت باندې درکړې ده ماته تزان بخلې ده صدقه کړې ده نو زمون امام صاحب په مذهب کې پدی باندې نکاح سکی ولی ځکه چې دې سره انسان د سر مالک ګرځي الکه زه ته سسیس په صدقه درکمه څنګه درکمه نو ته به د هغې مالک یې که نه وې که غلام مې په صدقه کې درکو اومې د څه مالک شوې د سر مالک یې که په هیبه کې مې درکو مې د څه مالک یې د سر مالک یې او که تا ته مې وې چې ته مالک شوې نو مې د څه مالک یې نو د سر مالک یې شوې که نه اوس چې دا یعنی وینځه ده یا ښځه ده نو دې دپاره دا لفظ ځکه ټیک دی چې د سر د ملکیت که دا وینځه وې چرته څه وې نو د سر د ملکیت د وجې نه کوم چې ازدواجي تعلق وې دغه ملکیت په تا ته ثابت وې که نه به وې خو د اول به دې په سر باندې ملکیت راتلې بیا به دې هغه ازدواجي ملکیت څه کېدې پوهې خو شوې زما په خبرو که نه ټیک شو نو چې اوس ازاده ښځه ده نو دا مجازي لفظ د نکاح دپاره استعمالېدی شي ځکه چې کوم لفظ د ټول انسان دپاره استعمالېږي نو هغه د نفس نکاح دپاره هم څه کېږي دا دلیل دی زمونږ د فقهاوغه یو څو الفاظ دي چې په هغې نکاح نه کېږي وګورئ ولا ينعقد نه کېږي نکاح بلفظ الاجاره والاباحه بل لفظ خو نشته اعاره خو پکې نشته شته کتابونو کې اعاره دی ٹھیک شو ګورئ اباحت دې ته وایي چې څوک تا ته وایي چې دا سیز مې تا ته درکوم داسې دا د لږ ټایم دپاره چاله یو سیز ورکولو ته ویل کېږي اجاره د فائدې اخیستو دپاره هغه سیز مالک ته نه کری کری باندې خلک کور خو نه ورکوي که نه چې دا کور ستا شو د دې فائده ستا شوه اوسېږه پکې صرف بس کور ستا نه دی ٹھیک شو نو واده داسې ټمپرری خو نه وي که نه واده خو څه وي همیشه د پاره یي او دارنګې اعاره ویل کېږي په سوال باندې چا ته سیز ورکول نو په دې الفاظو باندې ځکه واده نه کېږي او مخکې ولا ينعقد بلفظ الوصيه ٹھیک شو وصیت په لفظ باندې واده نه کېږي طالب جان وصیت څه ته ویل کېږي وصیت دې ته وایي چې زه تا ته ووایم مثلا چې زما د کتابونه چې دي زما د مرګ نه پس پستی نو ګوره دا د مرګ نه پس پتا یا ما وصیت وکړو چې دا ستا دي نو وصیت ته کې چې پکې نه وو دا به د مرګ نه پس تا ته ملاوېږي او نکاح کې څه قانوني د مرګ نه پس به دې ښځه کېږي نه نکاح کې خو ډایرکټ ښځه کېږي نو د دې وجې نه په وصیت باندې نکاح نه کېږي ٹھیک شو طالب جان اوس راځئ ویجوز و جائز دی نکاح الصغیر و الصغیرۃ نکاح دیو ماشوم او دیو ماشوم اذا زوجهما الولی هر کله چې په نکاح باندې ورکی څوک ولی د ولی باز رستو راضی خان بکرن کانت الصغیرۃ او سیبا که دغه ماشوم چې دا کدا پیغلې او کدا سوی دکا دا صرف نفسی صورت ته چې که دا طلاق یافته وي نو دواړو صورتونو کې چې دی ولی په نکاح باندې ورکولی شي دا جایز دی دا کله دا چې ماشوم وي دا زنانه څه وي زمونږ په نیز باندې د ولی د ولایت دپاره صغر شرط دی یو پلار یو نیکه یو ورور یو تره زوی یو تره دا چې په یو جینې باندې ولایت ورته حاصلي دی مشري دی ذمواري د دې لپاره شرط دا دی چې دا ماشوم او دا ماشومه به یعنی واړه به وي دا هلک او جینې به څه وي کله چې دی بالغ شي نو زمونږ په مذهب کې دی نه هغه جبر ختم شو
ته اوس مجبور کولې نشي په یو نکاح باندې ستاله جان ور مجبور کول بیل شي نه او په خوخه او پر ځبه نه وکړ کول مجبور کول غو یو مشرم نه مني یو جنې له ځکه کې نکاح نه د خوخه نو خپل ورو مور به ډیر ظالمانی چې دغه ځکه څه کوي دا په دغه ته جون څنګه تیرې او یو ولکته یو ځکه رشتہ نه د خوخه مور پلار وته په زور باندې څه کوي نو دا څنګه وخت تیریږي د دې وجه نه څوک چې جون تیرې دا دغه لپاره اصل خبره ده مخکې راځي وی ولولی هو العصبه ولی چې دی نو دا عصبه دي څه شی دی تاسو وایئ چې دا عصبه چا ته وایي عصبه خو مونږ نه پېژنو نو طالب جان دا عصبه باره کې دومره خبره ځان سره زده کوي د غالباً چې زیات تفصیل نه ده کړی دا زمونږ نورو کتابونو کې شته عصبه کې چې دی نو د زویتوب رشته د ټولو نه اوچته ده چا او بیا ورپسې د پلاروالۍ رشته ده بیا ورپسې د رورولۍ رشته ده او بیا د ترتوب رشته ده دا ترتیب باندې دي یو ښځه ده مثلا دا دې کتابونو کې شته دي یو لیونۍ ښځه یې مثلا او د هغې چې دی نو خاوند چې دی مړ شو یې طلاقه که بل څه بل څه او د هغې پلار هم ژوندی دی ورور زوی هم ژوندی دی نو دا که بل ځای کې واده کوي نو د دې د واده ذمواري به زیاته په چا باندې راځي اول څوک مشر دی زوی مشر دی اگر چې فقهاو لیکلي دي چې پلار هم ډېر شفقت والی نو که دا پلار د زوی په مشوره کار وکړي دا به نور هم ښه شي د دې مور پلار یې دی که نه د دې نیکه دی که په دې مشوره باندې کار وکړو نو نور به هم څه شي نو دا ډېر اسانه خبره شي ٹھیک شو خو لکه اصل اختیار چا سره شو اول زوی سره بیا پلار سره اختیار دی بیا رور سره اختیار دی او بیا تره سره دی دا چې تاسو نه څوک تپوس وکړي که نه چې عصبات څه ته ویل کېږي عصبات نو د هغې تعریف چې تاسو ته زده وي عصبات دې ته وي طالب جان چې کله په کومو خلکو عیسی په قرآن کې مقرر دي په میراث کې هغې چې کومه عیسه خپله واخلي هغې نه چې کومه پاتې شي او کوم وارثان یې اخلي هغې ته څه وایي عصبه وایي او یا که د قرآن والا وارثان ستا موجود نه وي مړ وي او ټول مال څوک اخلي نو هغې ته څه وایي عصبه وایي او د عصبو ترتیب څه دی چې اول له زویتوب رشته نه بیا د پلاروالۍ دې ته وایي بنوت ابوت اخوت عمومت ټیک شو بنوت د زویتوب رشته ابوت پلاروالۍ رشته اخوت د رورولۍ رشته او دارنګې عمومت د ترتوب رشته دا بس ډېر اوږد دی یاره دې ځای پورې ډېر دی ځه ٹھیک شو طالب جان دا نور به بیا ووایو ځه انشاءالله.